تازه ځینو رسنیو سیاستوالو مسولین ته د موقت حکومت طرح رسېدل. د ولسمشر لومړی مرستیال ښاغلی امرالله صالح هم تایید کړی چې دا طرحه یې لوستې. د هغه تر څنګ د پارلمان رئیس هم دا طرحه ورته رسېدلې او لوستې ده، حتی تر دې چې ملاتړ یې هم ځینې کړی. تر ټولو مهمې او اساسي پوښتنې چې په همدې تړاو لا هم بې ځواب پاتې دي، هغه دا ده چې دا طرحه چا جوړه کړې او دې سیاستوالو یا هم رسنیو ته له کومه ادرسه لیږل شوې ده. د افغانستان د راتلونکي نظام د څرنګوالي په تړاو د خبرو یوازینی صلاحیت د افغان دولت د مذاکراتي پلاوي او طالبان د مذاکراتي پلاوي ته ورکړل شوی و. ولې دا په داسې حال کې ده چې په دوحه کې خبرې په ټپه ولاړې دي او حتی تر دې چې تروسه پورې لا د خبرو اجنډا نه ده جوړ شوي، نو هلته خو تروسه پورې لا هم د موقت حکومت یا هم د راتلونکي حکومت په څرنګوالي حتی بحث هم نه ده شوی. پس د افغانستان د راتلونکي موقت حکومت طرحه چا جوړه کړې ده او د سیاستوالو رسنیو او د ادرسونو ته دا طرحه له کومه رسېدلې ده؟ لومړۍ پوښتنه همدا ده. دوم پوښتنه دا ده چې که چیرته دا د امریکا یا ځینو امریکایي مسؤولینو له ادرس نه ځینو سیاستوالو ته رسېدلې وي، نو دا خو د افغانستان په چارو کې ښکاره مداخله ده. د استقبال پر ځای ولې د امریکا یا هم بل هر هیواد مداخلې ته ځواب نه ورکول کیږي؟ دوهمه خبر دا ده چې د ولسمشر د لومړي مرستیال برداشت له دې طرحې څخه یو ډول ده. هغه وایي چې دا افغانستان کې د نفاق د اچولو طرحه ده او د نظام د پاشنې طرحه ده. نوموړي دا طرحه د ډاکټر نجیب د حکومت د پاشل کېدو له طرحې سره مشابه کړې ده. ښاغلی امرالله صالح ویلي دي چې په دې طرحه کې 50% واک پښتنو ته ورکړل شوی ده، چې د پښتنو په نمایندګي به دا واک طالبانو ته ورکول کېږي او 50% واک د هغوی دوهم یا متقابل طرف ته ورکړل شوی ده، چې هغه هم تر اوسه پورې لا مشخص او تعریف شوی نه ده چې د طالبانو یا هم د دې 50% واک مستحق به څوک وي. نوموړی د دې طرحې مبهموالی د دې لامل بولي چې په هیواد کې به نظام پاشل کېږي او بالاخره یو کورنۍ جګړه به راپیلېږي. همدارنګه امرالله صالح په دې تړه ویلي چې دا طرحه د خلکو د رای واک هم په دې طرحه کې اخیستل شوی ده او د زنونو په سطحه به یوه کمیټه ټاکل کېږي چې تر ډیره بریده به د طالبانو واک پکې. ولې د پارلمان رئیس هم په همدې تړاو باندې د یو ورځ مخکې کنفرانس ورکړی او دا طرحه یې د دې طرحې ملاتړی کړی؟ نوموړي ویل دي چې د موقت حکومت طرحه ورته رسېدلې ده او دی د دې طرحې ملاتړ کوي. په دې طرحه کې د پارلمان د رئیس په اصطلاح ملي شورا ساتل کېږي، همدارنګه نظام هم ساتل کېږي، خو د حکومت رهبري به بدلېږي. دا چې د حکومت رهبري به د کوم میکانیزم له لارې بدلېږي په همدې تړاو هم وضاحت نه ورکړل شوی، یا هم د پارلمان به څه ډول ساتل کېږي. په دې تړاو باندې امرالله صالح تر یو بریده وضاحت ورکړی، هغه دا چې پارلمان به لغوه کېږي خو د پارلمان د غړو معاشونه او امتیازات به تر یو حده جاری وي او دوام پیدا کوي او دغه تر څنګ به د پارلمان له غړیو څخه وخت نا وخته مشورې اخیستل کېږي. ولې د ولسي جرګې رئیس نن د ولسي جرګې د ځینو غړو له توندو غبرګونونو سره مخ شو چې ګواکې دا د یو شخصي نظر دی او د ده له صلاحیت نه لوړه خبره. دا چې ډېرې مهمې او اساسي پوښتنې دا ده چې دا طرحه چا جوړه کړې ده، له کوم ادرسه دې سیاستوالو ته رسېدلې ده، په داسې حال کې چې په افغاني مذاکراتو کې لا تروسه اصلا په دې باندې بحث نه شوی. څوک د دې صلاحیت لري چې د افغانستان د راتلونکي موقت حکومت په تړاو، یا که موقت حکومت یا سرپرست حکومت یا هم د سولې مشارکتي حکومت یا ډول حکومت کوي، د همدې په تړاو باندې طرحه جوړه کړي او وړاندې کړي او څوک یې ورسره مني؟ او دغه تر څنګ همدا پوښتنې دي په همدې خپرونه کې ستاسو نظرونه هم باندې راخلو. د خپرونه کې میلمه هم لرو چې د خپرونې په جریان کې به راسره یو ځای سي، خو تر ډیره بریده به د لیدونکو نظرونو ته وخت ورکړو تر څو د دوی نظرونه هم په همدې تړاو راسره وي. لومړۍ اړیکه به راواخلو. سلامونه ونې کښېلې. څوک له کوم ځای نه مړیکې نیولې؟ مهرباني، څوک له کوم ځای نه مړیکې نیولې؟ و مهرباني، ستاسو غږ راځي، خپل ځان نه معرفي کړئ او خپل نظر. مهرباني، ستاسو غږ سم ده؟ مهرباني ډېر مننه کور مدان چې خپرونه کې ماړي کنی ولې خپل نظر ما سره شریک کړ. خیر سی خیر مند تاسو هم کولی سئ په همدې تړاو له موږ سره اړیکې ونیسئ، خپل نظرونه سره شریک کړئ. د زموږ د خپرونې د نن ورځې موضوع ده د موقت حکومت تازه او نوی طرحه چې ځینو ادرسونو ته رسېدلې. لومړۍ پوښتنه په همدې تړاو دا ده چې دا طرحه له کومو ادرسونو راغلې ده، یا هم چا جوړه کړې ده، او د همدې طرحې په تړاو ستاسو نظرونه مخلو. سلامونه ونې کېلې. څوک له کوم ځای نه مړیکې نیولې؟
بلې څوک لکم ځای نه ماړه کې نیولې مهرباني ستاسو غږ سم دی. بلې له بده مرغه چې دا اړیکه خو ستونزه وه پکې. خیر بیا هم اړیکې راخلو په همدې تړاو ستاسو نظرونه به راسره یې. سلامونه ونې کیلي څوک لکم ځای نه ماړه کې نیولې. بلې مهرباني ستاسو غږ سم دی څوک لکم ځای نه ماړه کې نیولې. بلې له بده مرغه چې دې اړیکې کوم ستونزه وه. خیر قدرمندونکو کله چې موږ سره اړیکه نیسي نو کوښښ کوي یو سم موقعیت انتخابوي او د سم موقعیت له انتخاب وروسته ځان نه معرفي کوي او د ځان له معرفي نه وروسته بیا خپل نظر ورسره شریکوي. سلامونه ونې کیلي څوک له کوم ځای نه مړ کېږي. وعلیکم السلام مهرباني څوک له کوم ځای نه مړ کېږي. ولې د کونړ ولایت نه مړ کېږي ولې وروره د موقت حکومت طرحه موږ د منلو نه ده او دا د څه د تیر د معلومه شو چې د تیر د روسانو وخت کې دغه تخه شوي او موږ د کوم تجربه لاسته راغله چې اوس تاسو کېږي. ډېر مننه کورمدان چې خبرونه کې ماړکه نیولې او خپل نظر مو سره شریک کړ. قدرمندونکو لږ څرنګه چې په لومړیو کې یادونه وکړه د محقت حکومت طرحه ځینو رسنیو ځینو ادرسونو ته تازه رسېدل دي. ولسمشر لومړی مرستیال هم اقرار کړی چې دا طرحه یې لوستې ده خو د ټولو برداشتونه مختلف دي. د ولسي جرګې رئیس د دې طرحې ملاتړ کړی خو برعکس نن د ځینو غړو له توندو غبرګونونو سره مخ شوی. ولسمشر لومړی مرستیال بیا وایي چې دا په هېواد کې د نفاق اچولو او د نظام د پاشلو طرحه ده. بیا مو یو اړیکه راخلو. سلامونه ونې کیلي څوک له کوم ځای نه مړکې نیولې. مهرباني ستاسو غږ راځي څوک له کوم ځای نه مړکې نیولې. بلې مهرباني له بده مرغه چې دا اړیکه کې ستونزه ونو. خیر قدرمندونکو کله چې موږ سره اړیکه نیسي یو سم موقعیت انتخابوي او د سم موقعیت له انتخاب وروسته خپل نظر راسره شریکوي. بیا هم د خبرون په جریان کې به ستاسو اړیکې نظرونه او پوښتنې راسره وي. زموږ د خبرون د نن ورځې موضوع ده د موقت حکومت طرحه ځینو رسنیو سیاستوالو مسؤلینو ته رسېدل. په همدې تړاو ستاسو نظرونه راخلو. سلامونه ونې کیلي څوک له کوم ځای نه مړکې نیولې. بلې وعلیکم السلام مهرباني څوک لکم ځای نه مړ کې نیولې. صافی د کومل ولایت نه وروه. ډیر ښه راغله صافی صاحب مهرباني خپل نظر مل سره شریک کړئ. نظر خو ډیره مو نشته د دې مو ته د مړ ول نه ده. مهرباني اوی افغان له غوړې وروه مننه. خیر سی کورمدان چاړې کوم نیولې او خپل نظر په دې تړاو سره شریک. قدرمند تاسو هم کولای شئ په دې تړاو له موږ سره اړیکې ونیسئ او خپل نظرونه سره شریک کړئ. زموږ د خبرونې نن ورځې موضوع ده د موقت حکومت طرحه ځینو مسؤلینو ادرسونو رسنیو ته رسېدل ده. چې دا طرحه له کومه ادرس نه رالېږل شوې ده چا جوړ کړی ده په دې تړاو تر اوسه پورې وضاحت نه ده ورکړل شوی. بیا مو اړیکه راخلو. سلامونه ونې کیلي څوک له کوم ځای نه مړ کې نیولې. السلام علیکم. وعلیکم السلام مهرباني څوک له کوم ځای نه مړ کې نیولې. د مې عمر دغه ولایت نه مړ کې نیولې. خیر اغلاست مهرباني نوم مو مرته واخلې له غرست خپل نظر سره. د موقت حکومت طرحه باندې زما نظر دا دی چې باید موقت حکومت بالکل زه په کلکه ردومه. سعودي اشرف غني سره مې دا خواهش دی چې لطفا د خدای په نیاز د رسول په نیاز باندې دا وکړه رسما وسپره طالبانو ته چې نور د افغانانو په وینو کې منه به وایي. ډېر مننه. خیر سي کورمدان چې اړیکه ونیولې او خپل نظر په خبرونه کې راسره شریک کړ. قدرمندونکو تاسو کولای شئ موږ سره اړیکه ونیسئ او نن په همدې تړاو باندې مشخصا له موږ سره خپل نظرونه شریک کړئ. زموږ د خبرونې نن ورځې موضوع ده د موقت حکومت طرحه او د غیب تړاو ستاسو نظر. سلامونه ونې کیلي څوک له کوم ځای نه مړ کې نیولې. السلام علیکم عبدالعلي د کابل نه تماس نیولی. ډېر ښه راغلاست مهرباني خپل نظر مو سره شریک. د موقت حکومت په هغه کې ارتباط کې دغه وروسته کومه خبره وکړه د نه دا د روسانو هغه نه ته جوړې وي نجیب له حکومت چې هغه پایله ده اوس هم د مخه پایله ده نو دا چې طالبانو ته مستقل حکومت وسپارل شي تر نه مخه خبره وکړي. کورمدان چاړي کوم نیولې خپل نظر مسر شریک. قدرمندونکو زموږ د خبرونې د نن ورځې موضوع ده د موقت حکومت طرحه ځینو رسنیو مسؤلینو ادرسونو ته رسېدلې.
ته چې دا طرحه چا جوړه کړې ده په داسې حال کې چې تر اوسه پورې بین الافغاني مذاکراتو کې اصلا د افغانستان د راتلونکي نظام د څرنګوالي په تړاو باندې چې طالبان او د افغان دولت پلاوي باندې بحث کوي اصلا هغوی بحث نه ده کړی، او یوازینی صلاحیت هم د هغوی و چې باید د موقت حکومت یا هر ډول حکومت که په افغانستان کې د سولې د پروسې نه له نتیجې ته رسېدو وروسته رامنځته کېږي د هغوی صلاحیت تر څو په څرنګوالي بحث وکړي او تصمیم ونیسي. ولې دا چې دا طرحه مخکې له وخت نه چا جوړه کړې او له کوم ادرس نه راغلې ستاسو اړیکې ستاسو نظرونه اخلو. مهرباني، څوک له کوم ځای نه مړیکې نیولې؟ د غزني ولایت نه مړیکې نیولې ده. موږ دا موقت حکومت بېخي نه غواړو، دا مشران خو خارم د نور په وینه نه لري. ډېر مننه. اوبښئ، نوم مو؟ کله به د مرغه چې اړیکې قطع شوه. قدرمندونکو، تاسو کولی شئ په همدې تړاو له موږ سره اړیکې ونیسي، بیا هم یوه اړیکه راخلو. سلامونه ونیکې. هیلې، څوک له کوم ځای نه مړیکې نیولې؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. مهرباني، څوک له کوم ځای نه مړیکې نیولې؟ اوبښئ، نوم مو راته واخلئ. نوم مې منصور جان دی. مهرباني. کومه موضوع چې نن ستاسې د اول خو ټولو کتونکو ته اورېدونکو ته سلامونه ستاسې محترمې ادارې ته، کومه موضوع چې دا کنه د موقتو حکومت غوښتنه او موقتو حکومت غوښتنه دلته ده، وینه غوښتنه ده. دا اورې موږ د دې نه ښه فایلې نه لرو، موږ د دې نه سخت خلاف یو. اورې حکومت موقت حکومت نه موږ ښه دغه نه لرو، خاطرې نه لرو وړاندې د دې نه مونږه د دې اورې. هو، مهرباني ستاسو غږ سم ده. مهرباني، دوام ورکولی شئ. نو مونږ د موقت حکومت نه دا د وینې تویونې نوم دی، بس پلوس به درته دا د وینې تویونې نوم دی. مونږ د دې خلاف یو. له بده مرغه چې غږ کې ستونزه ده. خیر، بیا درمندونکو کولی شئ موږ سره په همدې تړاو نظرونه شریک کړئ. اړیکې بیا به هم یوه اړیکه راواخلو. سلامونه ونې کلي، څوک له کوم ځای نه مړیکې نیولې؟ بلې. سلام علیکم. وعلیکم السلام. مهرباني، څوک له کوم ځای نه مړیکې نیولې؟ ډېر ښه راغلاست. له پکتیکا ولایت جانخیل نه ښه راغلاست. مهرباني، خپل نظر مو سره شریک کړئ. مننه. خیر، پېژندی اوکې. زما نظر په دې اړه داسې دا چې دا خو لکه مخکې چې کوم خبره وکړه، دا یو ښه تاریخ موږ مطالعه کړی د سوچ چې له دې چې موږ کومه څه خاطره نه لرو، او کوم وخت چې دا سړی موږ جمهور اشرفغاني پی کېنستی، دا جنګ څومره زور پیدا کړو، دا د دې فاساس نه ده پیدا کړی چې آیا دا یو تخریبکار سړی ده، بلکې دا یو رښتینی سړی ده. پوه شوې؟ دا یې د خلکو جوړښت پام بدرنګه راوستو. نو اوس موږ هېڅ هم د دې موقت حکومت غوښتونکي نه یو، او نه بیا د راتلونکي لپاره افغانستان دې تخریب ته وسته. ډېر مننه. خیر، سي کورمدان چې خبرونه کې ماړیکه نیولې او خپل نظر مو سره شریک کړ. قدرمندونکو، زموږ د خبرونې نن ورځې موضوع ده د موقت حکومت طرحه ځینو رسنیو او ځینو سیاسي ادرسونو ته رسېدل. په همدې تړاو بیا ماړیکه راخلو. سلامونه ونې کلي، څوک له کوم ځای نه ماړیکه نیولې؟ بلې. مهرباني، ستاسو غږ سم ده. څوک له کوم ځای نه ماړیکه نیولې؟ مهرباني، ستاسو غږ سم ده. مهرباني، مهرباني، دوام ورکول سي خپل نظر ته. الو. هو، مهرباني، ستاسو غږ سم ده. مهرباني، سيد علي له ايران نه ښه راغلاست. مهرباني، خپل نظر مو سره شریک کړئ. ټولو دوستانو او اورېدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. ګران زموږ په دې موقت حکومت کارخانه نه بس د خدای شي د افغانانو له وینې تویوي، دا هر چا چې دا تړون کړی دی دا ډېر ښه حالات دی. نور هم په خدای سپارو، ما څه وخت کته غواړو. ډېر مننه. خیر، سي کورمدان چې اړیکه ونیولې او خپرونه کې مو خپل نظر راسره شریک کړ. قدرمندونکو، بیا هم د خپرونې د موضوع ته راګرځو. زموږ د خپرونې د نن ورځې موضوع ده د موقت حکومت طرحه چې ځینو سیاسي ادرسونو رسنیو ته رسېدلې ده. په دې وروستیو کې د ولسمشر لومړی مرستیال هم اعتراف کړی چې دا طرحه یې لوستې ده، خو د نوموړي په خبره چې دا طرحه په افغانستان کې د نفاق د اچونې طرحه ده او د ډاکټر نجیب د حکومت د پاشلو له طرحې سره مشابه کړې ده. دغه تر څنګ د ښاغلي امرالله صالح په خبره چې په دې طرحه کې 50% واک طالبانو ته ورکړل شوی ده، چې د پښتنو په استازیتوب به طالبانو ته دا واک ورکول کېږي. نو 50% واک هم مقابل طرف ته ورکړل شوی ده، چې د نوموړي په خبره دا شمال تلوالې ته ورکول کېږي، او هغه هم تعریف شوی نه دی چې د 50% نور واک مستحقین څوک دي. د نوموړي په خبره چې د دې طرحې مبهموالی او
پیچلی تیا د دې لامل کیږي چې په هیواد کې کورنۍ جګړه راوځي او د واک پر سر باندې یو ځل بیا موږ افغاني حالت ته راوګرځي. خو برعکس بیا د ولسي جرګې رئیس هم دا تایید کړی دی چې د موقت حکومت طرحه ورته رسېدلې ده او دا طرحه یې لوستې ده. د دوی په خبره چې ځینې ملاحظات هم پکې لري، ځینې ستونزې هم شته په کې چې هغه باید اصلاح سي، خو ملاتړ یې هم ځینې کړی. داسې حال کې چې نن د ولسي جرګې رئیس په ولسي جرګه کې د غړو له تون غبرګونو سره مخ شو. په مې اړیکه راخلو، سلامونه ونې کښېلي. څوک له کوم ځای نه مې اړیکه نیولې؟ مهرباني، څوک له کوم ځای نه مې اړیکه نیولې؟ ډېر ښه راغلاست. موقت او ادارې رامنځته کېدل دا د افغانستان دپاره دا وینو غړپ دی، دا زموږ بالکل نه ده. ډېر مننه کور مدان چې خبرونه کې ماړی کړي او خپل نظر مسره شریک کړ. ډېر مننه. قدرمندونکو، دې یادونې وړ ده چې د افغانستان د راتلونکي د نظام د څرنګوالي په تړه او د خبرو یوازینی صلاحیت د افغان دولت مذاکراتي پلاوی او د طالبان مذاکراتي پلاوی ته ورکړل شوی و چې هغوی په دوحه کې په همدې تړاو ټاکل شوی چې خبرې وکړي. ولې په دوحه کې تر اوسه پورې لا هغوی د اجنډا په جوړولو باندې توافق نه دی رسېدلی، یعنې هغوی تر اوسه پورې لا د نظام څرنګوالي باندې خبره نه ده کړې. نو تر ټولو جدي پوښتنه دا ده چې دا طرحه له کوم ادرس نه راغلې ده، چا جوړه کړې ده؟ بالاخره د هېواد په داخل کې جوړه شوې ده او که په بهر کې جوړه شوې ده؟ د جګړې کوم ښکېل لوري جوړه کړې ده او که یا هم که په بهر کې جوړه شوې نو دا چا جوړه کړې؟ امریکا یا هم بل هر هېواد چې د افغانستان د سول پروسه کې تر ټولو ډېر داخل دي، که هغوی جوړه کړې وي نو د افغانستان حکومت او سیاسیون ولې هغوی ته دومره موقع ورکوي چې د افغانستان په کورنیو چارو کې مداخله وکړي او د موږ د داخلي نظام په تړاو باندې طرحې جوړې کړي او خپل نظرونه ورکړي؟ سلامونه ونې کښېلي. څوک له کوم ځای نه مې اړیکه نیولې؟ وعلیکم السلام، ورو جوړې بخیر. مهرباني، څوک له کوم ځای نه مې اړیکه نیولې؟ فقیر د ننګرهار ولایت. ډېر ښه راغلاست فقیر له ننګرهار نه. مهرباني، خپل نظر مو سره شریک کړئ. نظر خو زموږ دا دی چې دغه طرحه خو او دا سوله دا خو په افغانستان د داخلیانو خوښه نه، دا خو د خارج نه راځي او دلته به عملي کېږي. دې باندې خوښې موږ ځان ستړی کوو چې دلته به. مهرباني، دوام ورکولی شي که مو دومره نظر خیر بیا هم تاسو کولی شئ په همدې موږ سره اړیکه ونیسئ او خپل نظر مسره شریک کړئ. یوه بله اړیکه هم راخلو، سلامونه ونې کښېلي. څوک له کوم ځای نه مې اړیکه نیولې؟ خبره مرغه چې په دې اړه کې خصوصاً زده خیر بیا هم قدرمندونکو، تاسو کولی شئ موږ سره اړیکه ونیسئ او په همدې تړاو خپل نظر مسره شریک کړئ. بیا هم یوه اړیکه راخلو، سلامونه ونې کښېلي. څوک له کوم ځای نه مې اړیکه نیولې؟ مهرباني. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مهرباني، څوک له کوم ځای نه مې اړیکه نیولې؟ بله. الو. هو مهرباني، ستاسو غږ سم دی. څوک له کوم ځای نه مې اړیکه نیولې؟ مهرباني. بله. مهرباني، ستاسو غږ سم ده. ډېر ښه راغلاست له پولیس چرخي نه. مهرباني، ډېر مننه خیر سي. کور مدان چې اړیکه مې نیولې وه، خپل نظر په همدې تړاو شریک کړ. ډېر مننه. قدرمندونکو، لږ څرنګه چې په لومړیو کې یادونه کړه، زموږ د خپرونې موضوع ده. تاسو کولی شئ په همدې تړاو سلامونه ونې کښېلي. څوک له کوم ځای نه مې اړیکه نیولې؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. مهرباني، څوک له کوم ځای نه مې اړیکه نیولې؟ ډېر ښه راغلاست له ارګون نه، رستم سرباز. مهرباني، نظر مې دا چې او مهرباني، مهرباني خپل نظر مو سره شریک کړئ. نظر خو مې دغه دی چې ګوره، موږ ته خپل افغانستان دی، موږ ته خپل بادشاه لرو، هغه لرو باید چې موږ بل چا ته محتاج نه یو. محتاج نه یو بل چا ته، موږ بل بس یې په وکړې کې دې نه رایه در سره کښېنې که رایه در سره کامیابه شوه، هغه دې خپله بس یې، موږ رایه دوی کامیابه شو، دوی دې خپله بس یې.
ډیر مننه خیر سی کول مدن چې اړیکه ونیول او خپل نظر مهم دي ترلاسه تر شریک قدرمندون کو دې راونه ورده چې په افغانستان کې د موقت حکومت طرحه لومړی دی لومړی ځل چې د لوړ پوړي مقام له لوري وړاندې شو هغه د دوهیل تړون نشه خو شل ورځې وروسته د پاکستان لومړی وزیر عمران خان د افغانستان ته د مشورې په توګه ویل چې د سول پروسه نه وروسته اړین ده چې په افغانستان کې موقت حکومت راځي له هغه وروسته وړاندې ځینو افغان سیاستوالو د موقت حکومت غوښتنه کوله په ځانګړې توګه ډیری هغو سیاستوالو دا غوښتنه کوله چې له هر سره یې ښه راشه درشه نه درلوده نو یو ځل بیا د موقت حکومت بحثونه ګرم شوي دي حتی تر دې چې ویل کېږي وطر هم ځینو ادرسونو ته رسېدل دا چې دا طرحه چا جوړه کړې ده له کومو ادرسونو دوی ته رسېدل د دوی اصلا په دې تړاو باندې تر اوسه پورې څرګندونې نه دي کړې او تر ټولو مهمه او اساسي پوښتنه هم لا په همدې تړاو دا بې ځواب پاتې ده چې دا طرحه چا جوړه کړې ده او دوی ته له کومو ادرسونو رسېدل په داسې حال کې چې د افغان دولت مذاکراتي پلاوی د طالبانو مذاکراتي پلاوی چې په دوحه کې عملا په خبرو لګیا دي او تر یو بریده په خبرو کې ځنډ او سکتګي راغلی ده یو غوی یوازې او یوازې د صلاحیت لري چې د افغانستان د راتلونکي نظام د څرنګوالي په تړاو باندې بحث وکړي دا چې هغوی لا تر اوسه پورې اصلا په اجنډا نه دي موافقه ته رسېدلي او په دې تړاو یې اصلا بحث نه دی کړی نو د موقت حکومت طرحه چا جوړ کړې بیا هم یو اړیکه راخلو د وروستۍ اړیکې په توګه چې له بده مرغه د خپلو وختم پای ته رسېدلی سلامونه ونه کړي څوک له کوم ځای مهرباني څوک له کوم ځای نه اړیکه نیولې مهرباني مهرباني مخ نو بلی له تاسو مم خو یاست خپل ځان معرفي کړی او خپل نظر مو سره شریک کړی زما من هر ولایت نه تاسو مې دي کومه ده او دا تاسو مې دي په وخت حکومت دغه دا به څه دا نشي دا د افغانانو په پاس را باندې او په څوکۍ باندې نو موږ دې ته احترام لرو دا د پاکستان تر باندې نه نه پاکستان آیا طالبان د چا په چي دي طالبان د کوم نه ماشي دي طالبان د کوم ځای مو خو دې پر غنان نه یو غنان خو یو خپل ځینې نه کوي نو دا ښکاره طالبان ټول د پاکستان کسان دي دا نه غواړي چې افغانان په خپل ودرېږي او دې مهرباني هو نو دې چې دې دا زموږ په دې ملک کې دا جنګ روان دی ټول د پاکستان جنګ دی او دا خپله دفتر ترلاسه کوي زمنګا دا کوم مشران چې دي دا ټول امر په پیسو باندې غست دي نو زمنګ دا بچي چې مانان کېږي کوم دی امر سپات لې زه په زه په پتو کې خراتونه ټول دا ټول امر دغه لا تا من باید خپل ځان نو پیژنو ډېر مننه خیر سره پاکستان په ګډ په ګډ کې د دې ته چاندې کېږي د یو وخت په منځ کې کې نه کېږي د دې راځي افغانستان ته څنګه تلېږي ډېر مننه خیر سي کورمدان چې خپل نوم کې خپل نظر را سره شریک کړ مې نن ډېر مننه مېره ډېر مننه کوم مشغان چې یو نیم کانال درته زمونږ د وطن جوړ شي ډېر مننه کورمدان چې اړیکه مخپل نظر را سره شریک کو په البته په خبرونه کې وبخي خپل نظر مر سره شریک کو قرمندون کو چې د خبرونو وخت پاتې رسیدلې د نن خبره تر هم دی ځای و تر بیا خو وخت خو چې چاري خو ته دونه ورده چې ټاکل شوی په دې خبرونه کې د امید مسره باسه مولر له بده مرغه چې تروسه پوری نه دا رسیدل نو له تاسو نه ډیر مننه چې خبرونه کې مخ په